درس جهاد دشي گنو پورا وڑے درس جهاد قدر من لدن کو ترسو پوری چی افغان حجان پا مدینه منوره کی وسیگی دلتا در بیسیر مسلیل لخوان دوی مقدس زاینو تا او مهم زاینو تا اگزالکی ترسو پوری دوی اسلام په تاریخ او همدارنګ د صحابه کرامو د جهاد او مبارزو په ارزښتونو پوهیږي. نو نن هم دلته د افغان حاجانو 900 تنه مختلفو مقدس ځایونو ته ځي. د هغوی څخه لیدنه کوي، له دوی سره په ښوونکي اوسېږي، مسلین ورسره دي. تاسو له موږ سره اوسې، موږ هم ځو ګورو چې کوم کوم ځایونو ته دوی سفر لري او کوم کوم ځایونه دوی ګوري. لله الحمد نن ورځ د صحرا طیبه دریم نمبر نه په سوونو حاجانو قافله د احد او د مسجد قباء او د اماکنو مقدسو قرب مایل دي، ترڅو دوی هغه تاریخي ځایونه او هغه مقدس ځایونه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هلته غذاګانې کړي دي یا یې د هغې فضایل موږ ته بیان کړي دي، په هغې باندې د افغانستان حجاج کرام وګرځېږي او د هغې نه پند او نصیحت حاصل کړي. نو نن ورځ دغه د یوه لویه قافله روانه ده. لله الحمد نن د هفتې ورځ ده. تر دې دمه د افغانستان حجاج کرام تقریبا تر 5000 پورې په دې اماکنو مقدسو باندې ګرځېدلي دي. نن ورځ به هم 900 حجاج کرام د افغانستان له حاجانو څخه د مختلفو ولایاتو په دغه اماکنو مقدسو باندې وګرځېږي او دغه لړۍ لله الحمد ترتیب باندې روانه ده. هېڅ کوم یو حاجي نه پاتې کېږي، ترتیب یې ښه منظم دی. د مراسم په کمیټه هغه په مختلفو ګروپونو باندې ویشل شوې ده. هر منظر یې خپل مسؤلیت ته جدا متوجه دی، هېڅ کوم حالت نه کوي. که شپه ده او که ورځ ده، منګري کاملا د حجاجو کرامو خدمت کې مصروف دي. هېڅ کوم د تشویش خبره لله الحمد سږکال نشته. ډېر په آرامه فضا کې وړي ترتیب باندې ټول کارونه روان دي. محمد دا تا د خدای پیغام راوړ. ادم نن لکه تاسو ګورئ چې زه په بس کې ما موږ خیر روانې ګوډه خود تر له هغه څخه بیا نور مقدس ځایونو ته ځو. تاسو ګورئ دغه حج شیبان په دیو کوټې کې په مدینه دا کې تاریخي ځایونه کوم دي او د کرامو کوم ځایونه کې ځاګانې کړي دي او د دغو ارزښتونه څه دي را سره اوسئ. موټر روانېږي، موږ تاسو نور سره دغه سفر را سره اسلام زار واخستو زار شوال ستا د پوس پولا سیو دراج زړه ستا د پوس پولا سیو دراج زړه محمد تا د خدای پیغام راوړل محمد تا د خدای درمن ریزن کو مون خیر راوړل شي جلو د قرتا دا شاو پاسی مج کاری دا د خود کر دے محمد دا تا د خدای پیغام راوړل. موږ د اسلام د افغانستان د متدین او غیور ملت قدرمنو حجاج کرامو د سعادت ځای دی چې نن په داسې وازمکه باندې مو قرار نه رو چې د اسلام یوه تاریخي غزا درته پیښه شوې ده. دلته د وفود غزا چې د اسلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قیادت او مشرۍ کې ترسره کېده، په دغه ځای کې ترسره شوې ده. دلته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګران ملګري تقریبا 70 نفره ملګري د سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه شهود باندې په شهادت باندې ورسېده. دلته په دې کوم غره باندې چې موږ ولاړ یو، دغه وړکی غولدی د ته جبل الرومات ویلی کېدای شي، دا د تیراندازیانو او د هېڅ ویشتونکو غونډی ده. په دې ځای باندې پیره مقرره وه، لاندې میدان چې تاسې بورئ او دلته چې دا د احد شهدا موجود دي، دا لوی غر، دا د احد غر دی. په دغه میدان کې د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین او د مشرکانو د مکې ترمیان یوه تاریخي غذا پیښه شوه چې حق او د باطل غذا وه. یوې خواته دی یوه لښکر مشر نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی او د بل لښکر مشر
ابو سفيان دي چه تر دي وقت پور هلال ایمان نور آوائي دلت غزا پیخشوا او پتغ جبل الرومات بانده فانجوس وسان نبي كريم صلى الله عليه وسلم بحضرة عبد الله بن جبير رضي الله تعالى رفعه شرائب عنه مقرار كار كار او نبي كريم صلى الله عليه وسلم مردو فرمان لذين ذائب تاسق وزيل غينا كمن بموني لچه فتح النارات هم لذين ذائل ركتكي غي او كوم لدو چه من دي دخمن دي آسانو پوكي غرد دليو دخمن رابان دي غالب داي بيابا هم دغا زائي نفريق داي دا مهم زائي داي دلتا بتاسو پيرتر سرقوي نوري ويتون كي راضي چه كافرانو شكستو خور دوی پو مند بانيو امو شكانو زنانو پلی پيچور پورتکلوه دغا دي غنونو پو لمنو كي مند وحالي ولیکن دلتا چکو صحابه کرام موجود و یو ایت پل امیر تا اومه و سواغه دا فتح را اغلا من با دلتا غنیمتون را اقین کن او دلتا پاتی که در خودمون بی پایدی دی نو دوی لدیر زاین کسول عبدالله بن جبیر رو دیر ورطوی نبا کوزه گی یا رسول الله صلی اللہ وسلم امر دی دلتا پاتی شای و تلویخ کسان کسول او لس نفر دلتا پاتی شول خالد ابن ولید را دلتا او چه تردی وقت پوری اسلام نورا ورائی دلته وقوله ده فدي وقوله كي چه كلويني درشي وجبل الرومات من دي كم كسان دي داس پاسانه بان دي سارو راغل دي شال خواله دي نبي كريم صلى الله عليه وسلم ومرگرو بان دي بريدون سورو خلال داغ الله سنفره كو شهادت ورسول دي غرل خواله وانگي ورغلل اي خواله چه مسلکانو وني در چه دي مرگري وجبل الرومات من دي اغا اون زرون سول دي غير خواله پا مسلمانانو بان دي حمله سورو خلال حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ چې سید الشهدا دی هغه په دې غزا کې په شهادت باندې ورسید او بیا نفر مجموعه مرګری دی رسول الله صلی الله علیه وسلم شهیدان شول او تقریبا څلور دیش کفن دي مشرکان له خوانه مردار وګرځیدل دغه دې غرب په لمنه کې لږ هیڅ پاته ودلو ځای کې حمزه رضی الله تعالی عنہ شهید شو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاخ مبارک هم شهید وګرځیدل مخامر غر چې تاسو وینئ هلته یو داسې پر فغون دی معلومیږي داسې سمت سم ښکاري بیا صحابه کرام هغه ځای ته تګ وکاو او هلته یې پناه واخیسته او غزا د اویا نفرو شهیدانو او د تقریبا څلور دېرش مشرکانو په تلفاتو سره پای ته ورسېده قدرمنو مسلمانانو ورونو دلته راتګ موږ ته دا راښایي چې اسلام د قربانۍ دین دی اسلام تش تر ژبې نوم نه دی چې موږ په ژبه باندې یوازې دعوه د اسلام وکوو زه مسلمان یم بس دغه ماته کافي دی بس زه خو لمونځ ادا کوم همدغه ماته کافي دی قرآن کریم کې الله وایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه په الله قسم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند مبارک کې تاسو لپاره بهترینه امتدا موجوده ده څه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړي هماغه به تاسو هم ترسره کوئ الله عز وجل دې موږ ته توفیق را په برخه کړي په افغانستان کې چې څومره قربانیانې وشوې دا د صحابه کرامو په نقش قدم باندې مزل کول و نن لله الحمد کوم دین چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دن ته رانازل شوی دی د دې قربانیو له برکته په افغانستان کې امن امان دی ټول سره ورونه ورونه دي له شرقه تر غربه د افغانستان له شماله تر جنوبه د افغانستان ټول او قوت دی مینه محبت قائم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین باندې عمل کول موجود دی دا د امدین عمل چې نن چې په کوم ځای کې موږ قرار لرو د دغه کلکون شهیدانو په لار باندې افغانانو هم مثال کړی دی یونې کړی دی لکه څنګه چې د مدینې منورې نه د دنیا پورت پورته د اسلام رڼا ورسېده د افغانستان قربانۍ وې رنګ راوړ او د افغانستان په خاوره باندې لله الحمد امن او همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظام حاکم وګرځېدو خو قدرمنو فجاجو کرامو وروستنۍ خبره تاسو ته یوازې دومره کول غواړم چې دلته به ډېر په ادب او احترام باندې قدم اخلی ګوره د دې ځایونو بیا ادبي رانول شي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کار دی دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم قدمونه ایښي دي هغه یو شاعر چې وایي زړګي سترګې لګوا د قدم لاره نه ده زړګي سترګې لګوا د قدم لاره نه ده حضور پرې ایښي قدمونه داسې خواره نه ده دلته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نازنین قدمونه ایښودل شوي دي دلته به ډېر احتیاط کوئ غیبت ونه کړو بهتان ونه کړو مسلمان ځونونه ونه کړو دلته فیسبوک فجور هم له خولې نه صادر نه شي ټول وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په درودونو باندې ذکرو اذکارو باندې په نوافلو باندې مسجد نبوي کې
په وخت ډیرولو باندې او همدا ډول د قران عظیم شان تلاوت باندې تیر کړو. الله عز وجل دې موږ او تاسو ټولو ته مبروح حج را نصیب وګرځوي او د داسې اعمالو نه الله وساتي چې الله عز وجل او یا د الله پیغمبر له موږ نه ناراضي کیږي. موږ په دې مقدسه خاوره کې نن قرار لرو. رب کریم خدای موږ ته حج مبرور را نصیب وګرځوه. ای الله زموږ د افغانستان د حجاجو حجونه قبول کا. اے اللہ عز و جل دی دو ستڑی و تکالیف خدا تمزائی کوا و رب کریم خدا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پو وطن کیو سیگو اے اللہ دی دپ نقش و قدم باندی مزل منتا آسان کا خدا سنت طریقو باندی عمل رات نصیب کا اے اللہ عز و جل من دی دل لارن منحرف مکا رب کریم استقامت پی تین رات نصیب کا او بیا دعا وکوی لکه څنګه چې د احد شهیدان دلته شوي دي. دعا ورته کوو خدایه په جنتونو کې لوړ مقامونه ورته نصیب وګرځوه، لا یې درجې بلندې کا. او زموږ د افغانستان ګلګون شهیدان رب کریمه چې په مختلفو انقلابونو کې موږ لیدلي دي، د ټولو خدای شهادتونه قبول کا. ای الله زموږ د استشهادیانو د ټوټې ټوټې او سو بدنونو خدای قربانی تقبلی کا. اگر چه دی اللہ عز و جل پا دین بانده خپل بدنونو وسوزول او منتا امن راکو وحدت راکو منتا یوال را نصیب وگرداو او دی دوی قوینو بانده بلی شبیر دیویتنن منگ ناسیو. رب کریم خدا دی جنت پا نعمتونی و نازوا او افغانانو تا دعا وکوی خدای وحدت او یوال نصیب کا. ای اللہ وحدت او یوال نصیب کا، خدا دا امن مستحکم کا، خدا دا امن مضبوط وگرزوا. بیا دعا وکوی دی طول دنیا مسلمانان سر یو کا. ای اللہ دی پلسطین پا مسلمانانو باندی ورحمی گا، دی طول دنیا مسلمانانو باندی خدا رحمو کوا. صلی اللہ تعالی علی رسوله خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. درس جهان دی دشیگرو پورا وڑے محمد آتا دخدای پیغام را وڑے محمد آتا دخدای پیغام را وڑے دا مونگ تاسی چکم زائی کی قرار لرو دا لله الحمد آغا دی احود شهیدانو تا مونگ را گلیو دا دا قبرستان چی دی دا دیوال چی تر نراتاو دای بدی که تقریبا اویا شهیدان دی احود شهیدان او دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آغا نگدی ترین ملگری آغا پا دی زائی که دفن دی دلتا دا غا مخامخ قبر چی تاسو بینای چی دا چنا چا معلومی گی دلتا دو قبرو نفکاری مخی تا قبر چی دی آغا دی حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ دی چی سید شهدا مرتویلی که درشی دی طول امت دی شهیدان و سردار او دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرم مبارک وو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندې ډیر ګرانم وو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نه ډیر سخت دفاع کړی وو. دغه قبر دی حضرت سیدنا حمزه سید الشهدا رضی اللہ تعالی عنہ دا دیغه قبر دی. او دا دی خواته بیا یو بل جلیل القدر صحابی عبدالله ابن جحش رضی اللہ تعالی عنہ چې په همدغه غزوه احد کې په شهادت باندې رسیدلی وو دا دیغه قبر دی. مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ قبر اخواته یادوی چې په اغه طرفونه کې دی، اغه زاړه ځایونه چې معلومیږي او مجموع کې د وازای داسې میدان غوندې ښکاري. البته په دې کې اویا کسان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګري په شهادت باندې رسیدلی دي. انس ابن نضر رضی الله تعالی عنه یو جلیل القدر صحابي و. کله چې صحابه کرام مکه غږ د دې خور شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شوی، شیطان دا غږ وکړ. د صحابه کرام ډیر مایوس شول. زیاتره داسې و چې په شا باندې ولاړل. دوی دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید شو، نو دا زموږ د جهاد پالنه به څوک کوي، زموږ مشري به څوک کوي. نو په دې وخت کې انس ابن نضر رضی الله عنه راغی. دی مبارک وایي یو بل صحابي د ده سره مخامخ کیږي، هغه ورته وایي چیرې ځې؟ دی ورته وایي دغه مشرکانو چې کوم کار ترسره کړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقابل کې، له دې نه زه بیزاره یم. و البته مسلمانانو چې کومه د منډې کار ترسره کړ دا مې هم نه خوښېږي، او ما دې په الله باندې قسم مې دا احد یاد کړ چې د احد د غره له خوا نه ما ته د جنت بوی راځي او زه د جنت بوی احساسوم، تر څو به زه په شا نه شم څوک پورې چې د دوی د دې ټولو مشرکینو مقابله ما نه وي کړې، او یا زه پخپله په شهادت نه یم رسیدلی. مقابله یې شروع کړه په ګوښې ځان باندې، په ګوښې ځان باندې مقابله شروع کړه د سوګونو مشرکانو په مقابل کې. بالاخره څه کافران یې له منځه بیوړ او دی هم په شهادت باندې ورسېده. قرآن کریم کې الله عز و جل آیتونه را نازل کړل: من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه فمنهم من قضا نحبه ومنهم من ينتظر
په مسلمانانو کې داسې نارینه سړي موجود دي چې دوی په خپلو وعدو باندې وفا کوي، د الله سره وعدې کوي، ځینو د خپل نظرونه پوره کړل او ځینې لا شهادت ته منتظر ګرځېدلی دي. انس ابن نضر رضی الله عنه دا بدن ټول ټوټه ټوټه و، حتی که چا نه پېژانده دا د ګوتو په سرونو باندې د خپلوانو وپېژانده چې دا ګوتې د انس رضی الله تعالی عنه دي. نو دلته ټوټه ټوټه شو. دا موږ چې د اسلام دپاره د قربانۍ خبره کوو، دا دغه صحابه کرامو پسې د دوی په نقش قدم باندې مزل کول دي. اسلام څه تش د خولې نوم نه دی چې موږ به په ژبه باندې وایو زه مسلمان یم بس ولا زه جنتی یم. نور په اسلام کې کوم مکلفیتونه نشته. نه، اسلام له موږ نه دفاع غواړي، اسلام له موږ نه د اسلام خوریدل غواړي او په دې لاره کې قربانۍ رانه غواړي. دغه ځای چې دا موږ تاسې نن پکې موجود یو، دا د احد شهیدانو مقبره ده او دلته اویا نفره ګلګون شهیدان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم قرار لري. الله دې د دوی درجه بلند کړي او الله عز وجل دې موږ ته چې کله مرګ راځي قبل شهادت دې الله موږ ته نصیب وګرځوي، چې د قیامت په ورځ د دغه ګلګون شهیدانو سره په یو ځای زموږ بدن هم همداسې په وینو لړلی وي او ټوټې ټوټې بدن دې الله په حضور کې قبول شهادت الله را ته نصیب کړی وي او د الله په حضور کې موږ ولاړ یو. الله عز وجل ته به دا سوال کوو چې الله دې موږ ته همدا را نصیب وګرځوي. دغه لوی مقام هر چا ته نه نصیب کېږي، څوک چې الله ته نږدې شي هغوی ته الله عز وجل بیا دا مقامات نصیب ګرځوي. نو یو دعا ورته کوو، رب کریم خدا دې د شهداو درجې بلند کړي او یا الله عز وجل زموږ د افغانستان د شهیدانو خدا شهادتونه قبول کړي، درجات عالیه نصیب وګرځوي. او یا الله زموږ په دې هیواد کې چې کوم امن راغلی دی او د دې صحابه کرامو په وینو کوم اسلام راغلی دی، او یا الله عز وجل زموږ د شهیدانو په وینو باندې کوم نظام موږ ته نصیب شوی، خدا دا موږ ته وساتي، خدا موږ سره یو کړي، ولسم نظام ته محبوب کړي، نظام هم خدا ولس ته محبوب وګرځوي. دغه رڼا خدا د دنیا ګوټ ګوټ ته خورا کړي. څومره حاجي صاحبان چې راغلي دي، خدا د ټولو دارا تک قبول کړي او ټولو ته حاجي مبرد نصیب کړي. سلام علیکم. سب کی دعا اور اول کړي. محمد تا د خدای پیغام راوړې، محمد تا د خدای پیغام راوړې، درس چلان دی پوره تو باندې رڼا شو، جهان واړ ستا د نور په تماشا شو، اواز شو محمد نبی پیدا شو، ورستر بل د پر تن ابرم سوا. تاسې دغه غر چې ویلای موږ په داسې ځای کې قرار لرو چې همدې ته جبل وفود ویلای کېدای شي. دا هغه غر دی چې له جبال الجنه څخه دی، یعنې د جنت یو غرونه. دا مخامخ چې پسې یو ځای وي ده مڅه غوندې ښکاري او بیا دیوال پکې وانهدی، داسې وړکی سوری هم پکې معلومیږي. دا هغه ځای دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د یو څو صحابه کرامو دلته پناه راوړې وه او په دغه ځای کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د غاښ تداوی هم شوې وه. لاندې مشرکین ولاړ وو، هلته صحابه کرام دننه وو. ابو سفیان له کوزه نه غږ کاوه چې تاسو کې پلانکی شته، د صحاباو د مشرانو لومان یې اخیستل، دوی ځانونه غلي کړي وو. نو وروسته یې خپلو ملګرو ته وایي چې ټول په شهادت رسېدلي دي، ټول ختم شوي دي. وروسته عمر فاروق رضی الله عنه غږ ورته وکړ چې نه نه، الحمدلله ټول ژوندي دي. بیا نو دوی یو غږ وکړ، لا لا عزا ولا عزا لكم، زموږ دپاره د عزا بوت دی، تاسو خو عزا نه لرئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل دوی ته جواب ورکړئ کنه. دغه ورته وایي څه جواب ورکوم؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل الله مولانا ولا مولا لكم، الله عز وجل زموږ مولا دی او تاسو مولا نه لرئ. نو وروستنی سنګر چې کله د غزوه احد پیښه وشوه، دغه ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د صحابه کرامو راټول شوي وو، لکه پلاګه غوندې د دوی وه. دغه په مجموع کې احد غر، دا هغه غر دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنتي غر بللی دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم اندام چې احد جبل یحبنا ونحبه، دا احد داسې غر دی چې دی له موږ سره مینه لري او موږ له ده سره. افغانان ذکر دي چې دغه غر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه وه، افغانان له همغه غره سره مینه لري چې کوم غره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کړی دی، او دا د جنت غر دی، غر دی، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې پناه ورکړې وه. په همدې خاطر باندې دوی راځي چې دلته یو عبرت واخلي او دغه اماکنو مقدساو څخه له نږدې نه لیدنه وکوي او په مجموع کې له دې غره سره د خپل محبت اظهار وکوي. دا د احد غر دی، مشهور غر دی. ده درس جهان دې د شیګنو پوره وړه.
محمد دا تا د خدای پیغام را وړې محمد تا د خدای پیغام را وړې یو وطن دې درته جر د خراسان دې د نړۍ پر مخې نما افغانستان دې لتا جار لتا لګی لتا قربان دې ساقی یار وای د اسلام په نم ودان دې اونی ولو کفر جهان شوستړې اونی ولو کفر جهان شوستړې محمد تا خدای پیغام را وړې ادنه لیدونکو ومول دل چې حج سیبان د بي سي د مسلمانو لخوا را وستل شو حته او دل دورتا د غزې په حق لا او د جګړې په حق لا مکمل معلومات ورکول شو خدای پیغام را وړې